د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشلی نامه پیل کوم. د هیواد په لار کې د شهیدانو او د قربانیانو مرتبه ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون. ژباړه: او هغو خلکو ته چې د الله په لاره کې ووژل شي مړه مه وایاست، داسې خلک خو په حقیقت کې ژوندي دي، خو تاسې دا شعور نه لرئ چې د هغو په ژوند خبر شئ. زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، د مصر ولس په دې ورځو کې له یو داسې پړاو څخه تیریږي چې د هیواد په تاریخ کې تلپاتې یادونه همداسې پاتې شوي دي، او همدارنګه هغه ورځو څخه تیریږي چې الله جل جلاله په دغه ورځ باندې په مصر پیرزوینه وکړه او مصر ته یې بری ور په برخه کړ او خپله خاوره او عزت یې بیرته له دښمن څخه راوګرځولو. دا د 1943 زیږدیز کال د اکتوبر 6 نیټې د بریاو لمانځنه ده چې د 1493 هجري کال د روژې د مبارکې میاشتې له 10 نیټې سره برابره ده. دغه لویه بریا چې په ترڅ کې د مصر پوځیانو د قهرمانۍ، د قربانۍ او یو یادګار جوړ کړ، او په دې کې د مصر د پوځ بنسټیزه څیره رابرسیره شوه چې په الله جل جلاله باندې باور او ایمان لري، او په دې باور لري چې الله جل جلاله به دوی بریالي کوي، او په خپل ځان باندې باور یې درلود، او همدارنګه د خپلو موخو او د مقاصدو د لاسته راوړلو لپاره پیاوړې اراده او عزم درلود چې په ترڅ کې وکولای شول چې لوی هدفونه لاسته راوړي. نو کله چې موخې او مقصدونه لوی وي او همدارنګه سپیشلی وي، نو قرباني او سرښندنه هم ډیره لویه وي، او د الله جل جلاله په لار کې د خپل ځان د شهادت څخه انسان ته بل څه قرباني ډیره لوړه او قیمته نه ده. ځکه یو څوک د خپل دین خاورې د ساتنې لپاره خپل روح او ځان قربانوي، او د خپل ځان او د خپل د ساتنې لپاره کار کوي تر څو لوړه مرتبه ترلاسه کړي چې هغه د شهادت مرتبه ده. د شهادت مرتبه د الله جل جلاله له لورې یوه ورکړه ده چې الله جل جلاله هغه چا ته ور په برخه کوي چې په هغه باندې مهربانه وي، او هغه ته د نبیانو او د صدیقینو څخه وروسته ډیر محبوب وي، لکه چې الله جل جلاله په دې هکله په قرآن کریم کې داسې فرمایلی دي: ومن یطع الله والرسول فاولئک مع الذین انعم الله علیهم من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا. ژباړه: څوک چې د الله جل جلاله او د هغه د پیغمبر اطاعت وکړي نو د هغو خلکو ملګري به وي چې الله پیرزوینه پرې کړې ده، یعنی پیغمبران، رښتیا ویونکي، شهیدان او صالحان. د هغو ملګرتیا څومره ښه ده چې چاته په برخه شي. نو الله جل جلاله چې د انسان لپاره دا غوره کوي چې هغه شهید شي، دا په خپله د دې ښودنه کوي چې الله جل جلاله د هغه څخه راضي دی. له دې درجه څخه بله درجه لوړه نشته. الله جل جلاله په دې هکله په قرآن کریم کې فرمایلی دي چې ژباړه په لاندې ډول ده: او د هغو خلکو انتخابول یې غوښتل چې په واقعي توګه د رښتینولۍ شاهدان وي، ځکه چې شهید خپل ځان د الله جل جلاله د رضایت او د خپل هیواد په دفاع کې قرباني کوي، او آخرت په دنیا باندې ترجیح ورکوي، او خپل شهوتونه او رغبتونه وژني، او د دین او د هیواد په لاره کې ځان قربانوي.
مبارک دی وی د شهید لپاره دغه لوړه مرتبه او هغه ډیره لویه ګټه لاس راوړلې ده، ځکه چې په دې حق الله جل جلاله فرمایلی دي چې ژباړه یې په لاندې ډول ده. حقیقت دا دی چې الله له مؤمنانو څخه د هغوی نفسونه او د هغوی مالونه د جنت په بدله کې اخیستي دي. هغوی د الله په لار کې جنګیږي نو وژني او وژل کیږي. له هغوی سره په تورات، انجیل او قرآن کې د جنت وعده د الله پر ذمه باندې یوه کلکه پخه وعده ده. نو څومره یو لوړ او عزتمند صفت لري چې بدله یې جنت ته. په حدیث کې راغلي دي چې ام ربیع بنت برا چې هغه ام حارثه بن سراقه ده، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته راغله او وی ویل اې د الله رسوله، د حارثه په حق له راته خبرې وکړه. هغه د بدر په ورځ باندې شهید شوی او هغه په داسې غشي باندې لګېدلی و چې ویشتونکي یې معلوم نه و. ورته یې وویل که چېرته هغه په جنت کې وي چې زه ځان صبر کړم، او که چېرته داسې نه وي ورباندې وژاړم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې ای د حارثه مورې، هغه په جنت کې دی او ستا زوی د فردوس جنت په لوړو مرتبو کې دی. ریښتینی شهید هغه څوک دی چې د الله جل جلاله لپاره اخلاصمن اوسي او د هغه په لاره کې ځان قربان کړي او هڅه وکړي او د الله جل جلاله او د اعلی کلمۃ الله لپاره کار وکړي او د خپلې خاورې څخه دفاع وکړي او د خپل هیواد بیرغ پورته وساتي. د ابی موسی اشعری رضی الله عنه څخه روایت دی، وایي چې یو سړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته راغی او وی ویل چې که یو سړی جګړه کوي ترسو غنیمت لاسته راوړي، بل سړی جګړه کوي ترسو د هغه یادونه وشي، بل سړی جګړه کوي ترسو د هغه مرتبه او خپل ځای خلکو ته وښایي، څوک د الله په لاره کې جهاد کوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل څوک چې جګړه د دې لپاره کوي چې ترسو د الله جل جلاله کلمه لوړه شي، نو هغه د الله په لاره کې جهاد دی. همدارنګه ریښتینی شهید هغه څوک دی چې ذلت په ټولو اشکالو سره نه مني او د هر هغه چا په مقابل کې جګړه کوي چې دغه په مال او په متا باندې برید وکړي. د ابي هريره رضی الله عنه څخه روایت دی، وایي چې یو سړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته راغی او وی ویل ای د الله رسوله، آیا ته ګورې چې یو څوک راشي او زما مال اخلي؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې ته هغه ته خپل مال مه ورکوه. بیا یې ورته وویل که چېرته یو څوک ما سره جګړه کوي؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل ته هم ورسره جګړه وکړه. بیا یې ورته وویل آیا ته ګورې که چېرته هغه ما ووژنې؟ نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل نو په دغه وخت کې به ته شهید یې. آیا ته ګورې که چېرته ما هغه ووژلو؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل نو هغه به په اور کې وي. ریښتینی شهید همدارنګه هغه څوک دی چې د خپلې خاورې او د ابرو او د هیواد دفاع وکړي، ځکه د هیواد او همدارنګه د ناموس دفاع کول د واقعي مسلمان لپاره داسې دي لکه چې د خپل ځان، مال، دین څخه دفاع کوي. ځکه چې دین لپاره لازمي ده چې یو هیواد موجود وي چې د هغې ساتنه وکړی شي. د سعید بن زید رضی الله عنه څخه روایت دی، وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي څوک چې د خپل مال په دفاع کې مړ شو هغه شهید دی، او څوک چې د خپلې کورنۍ په دفاع کې مړ شو هغه هم شهید دی، او څوک چې د دین په لاره کې ووژل شو هغه هم شهید دی. نو له همدې لپاره د شهادت د معنی سره دا تړلې ده چې یو څوک باید قرباني د الله په لاره کې ورکړي. دا په دریز کې چې وي برابره خبره ده چې دین څخه دفاع وي ترسو د الله جل جلاله کلمه لوړه وساتلی شي، او که د خاورې څخه دفاع وي ترسو د هغې ساتنه وشي او برید ترې لرې شي. ځکه چې د هیواد سره مینه کول هم د ایمان یوه برخه ده. نو مبارکي دي وي د هغو شهیدانو لپاره چې هغوی د خپلې خاورې د دفاع لپاره خپلې وینې قرباني کړي دي، هغو کسانو چې د مصر د پاکې خاورې د ساتنې لپاره خپلې وینې تویې کړي او خپل روحونه یې الله جل جلاله ته سپارلې دي او د هغه رضامندۍ ترلاسه کړې ده او هغه جنتونه یې ترلاسه کړي دي چې الله جل جلاله هغوی سره وعده کړې ده. او موږ الله جل جلاله ته دا سوال کوو چې موږ هم د شهیدانو د جملې څخه ور وګرځوي. د الله په لار کې د شهادت لپاره ډېرې لوی ګټې موجودې دي. د جملې څخه یو هم دا دی چې الله جل جلاله په خپل کتاب قرآن کریم کې موږ ته خبر راکړی دی چې شهیدان دغه پنیز ژوندي دي، لکه چې فرمایي چې ژباړه یې په لاندې ډول ده. کوم کسان چې د الله په لار کې وژل شوي دي هغوی مړه مه ګڼئ، هغوی په حقیقت کې ژوندي دي، د خپل رب په وړاندې روزي مومي. څه چې الله د خپلې لورینې له مخې هغوی ته ورکړی دی پر هغه خوښ او سوکاله دي، او په دې ډاډه دي چې کوم مؤمنان چې له هغو وروسته په نړۍ کې پاتې دي او لا تر اوسه پورې هلته نه دي رسېدلي، د هغو لپاره هم څه ویره او کړاو نشته. هغوی د الله په لورینه او د هغه په مهربانۍ خوشحاله او سوکاله دي، او هغو ته څرګنده شوې ده چې الله د مؤمنانو اجر نه ضایع کوي.
هو هغوی ژوندي دي او مړه نه دي او هغوی ته رزق ورکول کیږي او رزق یې هم د الله جل جلاله له لورې دی او هغوی په هغه څه باندې خوښ دي چې د الله جل جلاله لخوا ورته ورکړل شوي دي ځکه همیشنی جنت دی چې هیڅ سترګو هغه نه دی لیدلی همیشنی جنت دی چې هیڅ سترګو نه دی لیدلی او نه هم کوم غوږ د هغه پاک لاسه اورېدلی دی او په هغه کې هیڅ خطر نشته او همدارنګه دوی خپلو وروڼو ته چې هلته ورځي زیری ورکوونکي دي هیڅ غم او خفګان نشته بلکې په هغې کې فضیلت نعمتونه او زیری دي چې یو بل ته ورکول کیږي او د شهیدانو د مرتبې څخه بل هم دا دی چې شهید لپاره د الله جل جلاله په نس باندې شپږ خصلتونه موجود دي چې د مقدام بن مادی کرم رضی الله عنه په حدیث کې ذکر شوي دي لکه چې دی وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلي دي چې د الله جل جلاله په نس د شهید لپاره شپږ خصلتونه دي لومړی دا چې هغه ته به سمدستي بخښنه کیږي او هغه ته په جنت کې ځای ورکول کیږي د قبر د عذاب څخه وساتل کیږي او همدارنګه د هغه په سر باندې به لوی د عزتمندۍ تاج ور په سر وي چې د په هغې کې به یاقوت لګېدلی وي چې د دنیا او له هغې څخه غوره وي او هورو څخه به دوه اویا هغه ته په ور په برخه کیږي او اویا کسانو د خپل روانو څخه به شفاعت کوي او په بل روایت کې راغلی دی چې د خپل اهل بیت شفاعت به کوي د شهیدانو د کرامت او د عزتمندۍ د مرتبو څخه بل هم دا دی چې ملایکې به خپلې وزرې هغو ته غوړوي د جابر بن عبدالله څخه روایت دی وایي چې زما پلار پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته راوړل شو چې هغه د احد په جګړه کې شهید شوی و او د هغه مړی یې بدرنګه کړی او د هغه په وړاندې کېښودل شو زه ولاړم غوښتل مې د هغه مخ وګورم خلکو زه منع کړم پیغمبر صلی الله علیه وسلم د یو چا چغه واورېده او ویې ویل چې ولې ژاړې مه ژاړې ځکه چې ملایکو خپلې وزرې هغه ته غوړولې دي همدارنګه د شهیدانو د مرتبې د جملې څخه بل هم دا دی چې شهید د الله په لاره کې جهاد کوي او شهید شي نو بغیر د حساب او کتاب او د عذاب څخه به جنت ته داخليږي همدارنګه د شهیدانو د مرتبې څخه بل هم دا دی چې دوی به په جنت کې وي او په غورو او ښو مرتبو کې به وي د سمره بن جندب رضی الله عنهما څخه روایت دی وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي ما د معراج په شپه دوه سړي ولیدل چې ماته راغلل او زه یې ونې ته جګ کړم او داسې یو ځای ته یې داخل کړم چې ډېر ښکلی او غوره و چې ما هیڅ نه ولیدلی او راته ویل چې دا د شهیدانو ځای دی نو له همدې لپاره یوازې شهید دی چې هغه غوره ګڼي چې بیرته دنیا ته را وګرځي او د الله په لاره کې یو وارې بیا شهید شي لکه چې دا نصر رضی الله عنه په حدیث کې راغلی دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي څوک چې جنت ته داخل شي هغوی دا خوښ نه ګڼي چې دنیا ته بیرته را وګرځي یوازې شهید دی چې هغه د دې هیله لري چې یو وارې بیا دنیا ته وګرځي او لس کره ته شهید کړی شي تر څو دغه عزت او کرامت یو وارې بیا وګوري چې مخکې لیدلی دی او په بل روایت کې راځي چې د شهادت فضیلت وګوري ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی درود سلام او برکت دی وي په هغه او دغه په اله او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي ډیرو درنو مسلمانانو ورونو لوړو موخو او اهدافو ته رسیدل په دغه ژوند کې دا لازمي ګرځوي چې باید لوړې قربانۍ ورکړل شي او بې له شکه چې د اهدافو او د مقاصدو لوړوالی د دې تقاضا کوي چې د قربانیو لوړوالی او همدارنګه د هغې مرتبه او عزت هم ورسره لوړیږي او دا حال د هر هغه چا دی چې د خپل دین او وطن په لاره کې خپل ځان قرباني کوي زموږ وجیبه د خپل ګران هیواد په وړاندې او همدارنګه د خپل دین په وړاندې دا ده چې هڅه وکړو او کوښښ وکړو او یو له بل سره همکار اوسو تر څو د هغه د امنیت او همدارنګه د استقرار څخه برخمن شو او د هغې څخه دفاع وکړو او د هر هغه تیری څخه یې وساتو چې پرې رامنځته کیږي او همدارنګه ټول هغه خطرونه له منځه یوسو چې ورته مخامخ وي زموږ سترګې باید همیشه رڼې وي تر څو د دې د امنیت ساتنه وکړو او ټول سره یو موټی شو او د هر هغه چا په وړاندې سره یو شو چې غواړي زموږ هیواد ته زیان ورسوي هغه که هر څوک وي او په هر اندازه چې وي زموږ هغو پوځیانو ته د مبارکي وي او قهرمانانو ته چې د الله په لاره کې خپل ځانونه قرباني کړي دي او په هغه څه باندې وفا وکړه چې الله د هغو سره وعده کړی او خپل پیاوړې ارادې سره دوی په دې وتوانېدل چې زموږ ګران هیواد مصر د آبادۍ او د جوړونې په لورې بوزي او د وسله وال پوځ ټولو منصبونو ته د مبارک وي چې دوی یو لوی بری ترلاسه کړ او دغه ورځ د ټولو ته مبارک وي موږ هم دا رول لرو چې باید هڅه وکړو تر څو د ودې هوساینې لپاره او همدارنګه کار او تولیداتو او د پرمختګ لپاره
هسي او کار تر سره کړو تر څو ټوله دنیا ته دا ثابت کړو هر هغه څوک چې د برلیف دیوان اړولی او نړولی شي په دغه ورځ باندې هغه مضبوط سنګرونه له منځه وړی وو. د هغوی اولاده او لمسیان هم د دې توان لري چې ټولې سختۍ وګالي تر څو په دې لاره کې امنیت برقراره کړي، وده، هوساینه او پرمختګ رامنځته کړي او ټول په یو صف باندې د خپل سیاسي مشرانو او همدارنګه د وسلوال پوز تر شا او د ملي پولیسو تر شا ودرېږي او همدارنګه د ټول دولت ملي ادارو او موسسو ساتنه وکړي. ای الله، د مصر د عربي جمهوریت او همدارنګه د مصریانو او په مصر کې د ټولو اوسیدونکو خلکو ساتنه وکړي او په هغوی باندې د امنیت او د نعمت همیشه همداسې پاتې کړي او هغوی ته هوساینه او همدارنګه هغوی ته په رزق کې پراختیا ور په برخه کړي.